نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد کرمنا بني آدم بشک مون انسانانو ته عزت ورکړی دی. الله تعالی انسان ډیر زیات عزتمن پیدا کړی دی، د ټولو مخلوقاتو نه خیسته پیدا کړی دی او الله تعالی دی انسان له ډیر زیات عزت ورکړی دی. الله تعالی په خپل په قرآن مجید کې فرمایي ولقد کرمنا بني آدم، مونږ انسانانو له عزت ورکړی دی او الله تعالی دا انسان د هر شي نه خیسته پیدا کړی دی. الله تعالی په قرآن کې څلور قسم خوري، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله تعالی څلور قسمونه خوري، دا غینه بعد فرمایي دا انسان مونږ ډیر خیسته پیدا کړی دی، د لم ډیره زیاته خیسته ډانچا خیسته شکل و صورت ورکړی دی. د انسان دا کم خیسته جسم چې دی دا د انسان سره د الله تعالی د طرف نه امانت دی. دی به په دې امانت کې خیانت نه کوي، د الله تعالی د حکم نه خلاف دی د خپل جسم استعمالولی نشي. د دې وجینه خودکشي حرامه ده. که یو سړی دا ووایي چې دا خو زما خپل جسم دی، زما خپل روح دی، زه چې د دې سره څه کوم زما خپله خوښه ده، خو نه، الله تعالی خودکشي حرامه کړې ده. د دې وجینه چې د انسان کم جسم دی دا د الله تعالی د طرف نه د انسان سره امانت دی، دی په دې امانت کې خیانت نشي کولی. نو د انسان چې کم جسم دی دا د الله تعالی د طرف نه د سره امانت دی او دی به د دې امانت حفاظت کوي. څوک چې د چا سره امانت کی دی نو هغه امانت خرڅول هم جایز نه دی. مثلا ستا سره یو سړی یو شی امانت خې دی او تو هغه امانت راوالی خرڅ کې، نو د دې امانت خرڅول دا جایز نه دی. دغه شان الله تعالی انسان له دا جسم امانت ورکړی دی. الله تعالی انسان ته دا جسم حواله کړی دی، د دې جسم نه فایده اخیستی شي خو دا جسم خرڅولی نشي. د دې جسم اعضا چې دی هغه خرڅولی نشي. دا د انسان سره د الله تعالی د طرف نه امانت دی. نن چې زه په کومه مسله باندې خبره کول غواړم، هغه مسله ډیره زیاته عامه ده. زمونږ په خیبر پښتونخوا کې او زمونږ د پښتنو په علاقه کې دا کتلی شوي دي چې خلک ګرځي او هغه په یختو باندې سامان خرڅوي. و زمونږ کمی میندې خویندې چې دي، کومو په کورونو کې چې کمی زنانه دي، هغوی ته د مسلې علم نشته، هغوی هغه خپل یخته خرڅوي او د هغې په بدله کې د دغې سړو نه، د دغې کسانو نه او د دغې خرڅوونکو نه لوښي لرګي اخلي. نو په دې مسله باندې ځان پوهول پکار دي چې څنګه دا ټول جسم د الله تعالی د طرف نه امانت دی، دغه شان دا یخته د انسان دام ډیر لوی امانت دی. او یخته چې کله زنانه خپل یخته ګونځ کی هغه په یو محفوظ ځای کې کیدي او د هغې خرڅول، په هغې باندې لوښي لرګي اخیستل دا په شریعت کې ناجایز او حرام دي. مونږ اینو خلک ګرځي او زمونږ یخته اخلي او په هغې باندې مونږ له لوښي لرګي راکوي. یو ملګري راته ووی چې دا یخته تقریبا په 30,000 روپۍ کیلو دا خرڅیږي. نو د انسان یخته خرڅول او د هغې کاروبار چې کوم خلک کوي هغوی ته زما دا درخواست دی چې هغوی د دې کاروبار نه کوي، ځکه د انسان یخته اغستل خرڅول دا حرام او ناجایز دي. او کم زما میندې خویندې چې په کورونو کې دي هغوی د وسه پورې خپل یخته خرڅ کړي دي، د وسه پورې په دې ګناه کې مبتلا وو. نو هغوی ته زه درخواست کوم چې هغوی د دې ګناه نه ځان وساتي. او کم مسلمان ته چې زما دا خبره رسی، دا خبره د ټولو خلکو ته ورسي چې الله تعالی د انسان یخته خرڅول دا حرام کړي دي چې مسلمانان د دې لوی ګناه نه بچ شي.